اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن زموږ په تیر لیکچر کې چې کوم دی نو مونږ خبره کړې وه چې زموږ سره مطلب اټامیک ماس څنګه معلومیږي، مالیکولر ماس زموږ سره څنګه میلاویږي او معلومیږي او فارمولا ماس زموږ سره څنګه معلومیږي. نو نن زموږ ډسکشن چې کوم دی هغه په فارمولا ماس باندې دی. په تیر کې مونږ وایي چې فارمولا ماس په مونږ په کم سبسټانسو کې اخلو یا په کم یو مالیکیول کې اخلو، نو هغه به مونږ په ایانیک چې کم کمپاوند دی، مطلب ایانیک بانډ چې د هغو په منځ کې جوړ شوی دی، هغې په باره کې به نن مونږ خبره کوو. نو راځئ چې نیکسټ پیج ته لاړ شو چې زموږ نوی لیکچر کوم دی. تاسو ته په سکرین باندې ښکاري فارمولا ماس په همیشه مونږ د ایانیک کمپاوند نه اخلو. اوس ایانیک کمپاوند کم دي؟ ایانیک کمپاوند هغه دي چې کله یو دوه ایټم یا د دوو نه سیوا ایټم د هغو په منځ کې یو بانډ جوړ شي، صحیح ده، او په هغې کې الکتران پرمننټلی د یو ایټم نه بل ایټم ته واوړي، نو په یو ایټم باندې پازیټیو چارج راشي او په بل ایټم باندې نیګیټیو چارج راشي. تاسو ته چې څنګه په سکرین باندې ښکاري زموږ سره پوټاشیم اکساید تاسو ته ښکاري، په دې کې زموږ سره 2 کیری پکې او 1 چې په کوم دی زموږ سره اکسیجن دی پکې. نو تاسو ګورئ چې په کې باندې لپاسه تاسو وینئ زموږ سره +2 چارج دی او په اکسیجن باندې -2 چارج دی. نو د +2 او -2 چارج مطلب دا دی چې زموږ سره کې چې کوم دی هغه څه چل کړی، دوه الکتران ورکړي دي چاله اکسیجن له، او اکسیجن ته په لاست شل کې د دوه الکترانو ضرورت دي، نو هغه دوه الکتران اخیستي دي. نو موږ وایو زموږ سره یو ایټم چې کوم وي هغه نیوټرل وي، په هغې باندې زموږ سره چارج نه وي. خو چې کله زموږ سره موږ وایو چې په یو ایټم کې کله الکتران وي، الکتران په نیګیټیو چارج او پروټان په پازیټیو چارج باندې. نو چې کله موږ وایو چې دا نیوټرل دی، چارج پې نشته، نو چې کم ایټم ته الکتران ور واوښتو نو د ځان سره یې نیګیټیو چارج ویوړو. نو چې کله یې نیګیټیو چارج ویوړو نو موږ وایو په ده باندې نیګیټیو چارج راغی، او د چا نه چې الکتران لاړو نو موږ وایو نیګیټیو چارج د ده نه کم شو، نو په ده باندې پازیټیو چارج راغی. نو موږ وایو دا قسمه کمپاوند چې کوم دي دا زموږ سره ایانیک کمپاوند دي. اوس په ایانیک کمپاوند کې به موږ داسې چل نه کوو چې د هغې به موږ مالیکولر چې کم ماس دی به معلوموو، به داسې نه معلومي، د هغې نه به موږ څه چل کوو، د هغې به موږ فارمولا ماس معلوموو. فارمولا ماس په څنګه معلوموو؟ مطلب زموږ سره پوټاشیم اکساید دی، د پوټاشیم اکساید فرض کړئ زموږ سره په یو لوښي کې زموږ سره پراته دي، او د هغې نه یو وړه ذره موږ راوالو، او هغه یوې ذرې ته موږ څه وایو؟ فارمولا یونټ ورته وایو. او چې هغه ذره موږ وګورو چې په هغې کې کوم خصوصیات دي چې هغه د لوښي په دې پوټاشیم اکساید کې هم هغه خصوصیات موجود دي، نو چې کله هغه موږ والو نو موږ وایو زموږ سره په دې کې داسې دي د ټول ایټمونو چې کوم دی سمز دی، مطلب دواړه ایټمونو چې کوم دی څه دی رایوځای شوي دي په څه کې؟ په فارمولا یونټ کې. نو دا زموږ سره فارمولا یونټ دی. بیا موږ وایو چې اوس د فارمولا یونټ به موږ مطلب ماس څنګه معلوموو؟ نو ماس په داسې معلوموو چې موږ به د کې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري فارمولا ماس آف K2O. نو اټامیک ماس پر راوالو د چا؟ د کې اټامیک ماس چې موږ راوالو نو زموږ سره د دې کې اټامیک ماس چې کوم دی هغه 39.0983 دی. نو زموږ سره 2 دي، نو په 2 کې به له موږ څه چلو کړو؟ ضرب ورکړو، او AMU چې کوم دی دا زموږ سره یونټ دی، AMU اټامیک ماس یونټ دی، صحیح نه؟ مطلب که فرض که د یو ایټم مونږ اټامیک ماس یادو نو د هغې سره به AMU خامخا لیکو. څنګه چې مونږ دکان ته ورشو مونږ وایو مونږ له چیني راکړه، نو مونږ داسې نه وایو چې مونږ له چیني راکړه، مونږ وایو 2 کیلو چیني راکړه یا 3 کیلو چیني راکړه. نو دغه یې سره SI یونټ دی. نو دغه شان زموږ سره د یو ایټم هم زموږ سره چې کله ماس مونږ معلوموو د هغې AMU چې کوم دی زموږ سره اټامیک ماس یونټ دی، صحیح ده؟ نو چې کله مونږ د 2 له مونږ ضرب ورکول شي د کې تعداد پکې 2 دی، نو 39.0983 AMU له به مونږ په 2 کې ضرب ورکو، د هغې نه راغی 78.1966 AMU پلس اکسیجن اټامیک ماس چې کوم دی زموږ سره 16 دی، نو 16 به ورسره څه شي؟ پلس شي. نو مونږ ته پته ولګېده چې فارمولا ماس د پوټاشیم اکساید چې کوم دی هغه دی 94.1966 AMU دی. دغه شان که فرض کا NaCl دی، نو په NaCl کې هم مونږ وایو چې زموږ سره څه چل شوی دی؟ سوډیم لګېدلی دی او کلورین له یو ایټم ورکړی دی، نو په سوډیم باندې پازیټیو چارج راغلی او په کلورین باندې نیګیټیو چارج راغلی. نو د سوډیم زموږ سره چې کوم اټامیک ماس دی هغه به راوالو، تقریبا زموږ سره 22 دی، او دغه شانتي د کلورین چې کوم دی اټامیک ماس دی نو زموږ سره 35.5 دی. نو دواړه په خپل منځ کې مونږ پلس کو، د هغې نه چې څه راله نو مونږ وایو چې دا زموږ سره د فارمولا ماس دی، زموږ سره د څه؟ د سالټ، یا زموږ سره فارمولا ماس دی د څه؟ د سوډیم کلوراید، یا زموږ سره فارمولا ماس دی د څه؟ د NaCl. نو دغه شانتي به مونږ فارمولا ماس په څه کې ورو؟ په ایانیک کمپاوند کې.
په کوویلنت کمپاوند کې به زموږ سره فارمولا ماس نه یا به مالیکولر ماس وي او چې کله زموږ سره یو اټم نو په اټم کې هم موږ وایو چې زموږ سره باسي اټامیک ماس پي او چې کله دوه اټمونه رايوځای شي یو مالیکول جوړ کړی نو موږ وایو دا مالیکولر ماس دی خو چې سي کوویلنت کمپاوند دی آیانیک کمپاوند نه که پرس که آیانیک کمپاوند دی نو په آیانیک کمپاوند کې به تا خبر تاسو یاد ساتئ چې به سي فارمولا ماس پي فارمولا ماس به موږ څنګه معلوم د آیانیک چې کم کمپاوند دی مطلب زموږ سره پوټاشیم اکساید دی د دې نه به یو کچه ذره راوالو فارمولا یونټ هغې ته ویل کېږي چې په هغې کې هغه خصوصیات د پوټاشیم اکساید هغه خصوصیات په هغې کې صحیح موجود دي موږ به هغه راوالو او د هغې بیا موږ څه چلو کړو د دغې کمپاوند به موږ څه چلو کړو د کې د پوټاشیم اکساید کې د کې به موږ اټامیک ماس ولیکو او 2 دی کې 2 او دی نو چې 2 دی په 2 کې به له ضرب ورکو اکسیجن زموږ سره 1 دی نو د هغې اټامیک ماس زموږ سره 16 دی دا دواړه موږ پلس کړه او تاسو ویلی چې 94.1966 AMU نو زه په اسانه باندې یو سړي ته ویلی شم چې د پوټاشیم اکساید فارمولا ماس چې کوم دی زموږ سره دی 94.1966 AMU دی زموږ سره I hope چې تاسو په دې لیکچر باندې پوه شئ لیکچر خو دونه زیات غټ نه سمپل لیکچر او ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به مونږه نیکسټ چپټر چې کوم اټامیک سټرکچر دی په هغې باندې به خبره کوو نوي لیکچر ته به مونږ اورو په دې کې زموږ سره مول وغیره پاتې دي خو مول دونه غټ څه کانسیپټ نشته او د ایوارګاډوز نمبر دی د هغې هم دونه څه غټ کانسیپټ نشته بس اسانه خبر ایوارګاډوز نمبرز چې کوم دي دا د 1 مول برابر دي او دغه شان 1 مول چې کوم دی دا برابر دی د یو اټم د اټامیک ماس چې کوم دی د هغې صحیح برابر دي نو په دې کې دونه څه کنفیوژن نشته او انشاءالله موږ به نوي چپټر ته به ځو اټامیک سټرکچر به وایو او انشاءالله په دې جنوري کې به موږ د 9th او د 10th کورس ختمو خو د څه مصروفیاتو د وجې نه زموږ دا لیکچر چې کوم دی لږ لیټ اپلوډ شو نو د هغې دپاره مونږ معذرت غواړو او انشاءالله العزیز بیا به د فرست ایئر او د سیکنډ ایئر د سبجیکټ نه سټارټ اخلو نو خوشحاله اوسئ خپل خیال ساتئ د الله په امان